د لسمې ناحیې د مسؤلینو او ښاریانو په ګډون د یادې ناحیې د زرغونو سیمو او ونو د خړوبولو په موخه حشر ترسره شو چې په پایله کې د بیلابیلو سیمو ونې او زرغونې سیمې خړوب شوې. د لسمې ناحیې مرستیال قاري عبدالحی شهید زوی په دې اړه وویل، په دې حشر کې د دې ناحیې د علماو، ګذر وکیلانو، د ځوانانو شورا غړو برخه اخیستې وه او ژمنه یې وکړه چې د خپلو ونو او زرغونو سیمو خړوبولو ته به پام کوي، ځکه د ونو او زرغونو سیمو ساتنه او خړوبول یوازې د کابل ښاروالۍ د زرغونتیا ریاست مسؤلیت نه دی، بلکې په دې برخه کې موږ ټول ګډ ټولنیز او ښاري مسؤلیت لرو. دا د کابل ښاروالۍ او د کابل د ښاریانو ګډ مسؤلیت ده چې مونږ او تاسې باید د ښار په زرغونتیا کې، د ښار د زرغونو سیمو د ونو بوټو په آبیارۍ کې ونډه واخلو. د کابل ښاریان باید د کابل ښاروالۍ تر څنګ ودرېږي. د تاسو د همکارۍ، د تاسو د اتفاق او اتحاد نتیجه ده چې نن مونږ الحمدلله تر ډیره حده پورې کابل ښاروالۍ موافقه ده په خپلو کارونو کې. ورته مهال د لسمې ناحیې د شوراګانو غړو ژمنه وکړه چې د دې ناحیې زرغونې سیمې ونې به په دوامداره توګه خړوبوي او ساتنه به یې کوي تر څو د یادې ناحیې زرغونې سیمې ښکلا او پراختیا ومومي. موږ نن په لسمه ناحیه کې د آبیارۍ اشر درلوده چې الحمدلله په ډیر ښه شان باندې ترسره شو. دغه اشر کې د لسمې ناحیې اړوند وکیل صاحبانو ځینې شرکتونو برخه اخیستې وه. تعداد از معززین تصمیم گرفتن که مو اشجاری که تا هنوز آبیاری نشده، ساحات سبز که با آبیاری ضرورت بود، دیگه ابتکار به عمل دادن که ساحات سبز اشجار و سرکای مومی را و فرعی را آبیاری کنن. بشنو نختار و دیخ کلا هر عالم نظر خبل مویه و از ما خیسته خیسته و تا نظر خبل مویه و از ما خیسته خیسته و تا نا دشنو درو ندقو.